د یو ان ډی پی یا د ملګرو ملتونو پراختیایي بنسټ په افغانستان کې پراتلونکو کالونو کې په اقتصادي، ټولنیز او روغتیایي برخو کې د پرمختګونو او ستونزو په تړاو یو راپور خپور کړی دی. په دغه اووه نوي مخیزه راپور کې د سولې په راتلو سره د افغانستان اقتصادي لرلید د ښه کېدا لپاره هیله ښودل شوي. د دغه راپور یو لیکوال ظافر زینتوس وایي که په افغانستان کې سوله ټینګه شوه نو د دغه هیواد نه خالص شوي تولیدات به تر اووه سلنې لوړ شي. هغه وایي که ټول پروګرامونه هغه ډول چې تمه یې کېږي پلی شي، د 2023 کال پورې نه خالص شوي تولیدات به تر 40 سلنو ورسیږي. که دا ټول تګلارې او پروګرامونه په سمه توګه هم مهاله عملی شي، ملي ناخالص تولید به تر 2023 کال پورې 40 سلنه لوړ شي. دا زیات لوړ بلای دی. لکه څنګه چې عبدالله حلدرداری په پایل کې وویل، دا د افغانستان سره مرسته کوي چې ژر په یوه متوسط عاید لرونکي هیواد بدل شي. دا یو ان ډی پی د راپور له مخې د افغانستان اقتصادي وده اوس 2 سلنه ده، خو په 14 خورشیدی کال کې د افغانستان د ملي بودیجې په سند کې د دغه هیواد اقتصادي ودې وړاندوینه 3.6 سلنه شوي. مالیه وزارت وایي د دغه هیواد اقتصادي وده په 1999 کال کې د کرونا وبا له امله منفي 15 سلنه وه. اقتصادي کارپوهان وایي که د افغانستان اقتصادي وده په همدې ډول دوام وکړي، 80 کاله به وخت ونیسي تر څو د متوسطو یا منځنیو هیوادونو ته ورسیږي. خو د دغه راپور د لیکوالانو په خبره، افغانستان لکه څه ډول چې په راپور کې وړاندوینه شوي، په 20 راتلونکو کالونو کې 8 سلنه اقتصادي وده ولري، نو دغه هیواد به د 80 کالونو مزل په 20 کالونو کې ووهي. افغان حکومت له دغه راپور هرکلی کړی دی. د اقتصاد وزارت سلاکار سهراب بهمن په دې اړه وایي، دا راپور نه یوازې حکومت ته بلکې زموږ ونډوال ته هم خورا مهم دی. نه دولتي بنسټونه هم باید دغه هیواد کې شته ننګونې او فرصتونه درک کړي. هغوی باید په ګډه کار وکړي. که خپلې سرچینې په روښانه توګه ځانګړې نه کړو، موږ نشو کولی پراختیایي موخو ته ورسیږو. راپور ویلي، کرونا وبا له اقتصادي اړخه افغانستان زیات ځپلی دی. همداشان راپور کې راغلي، د روان کال تر پایه به په دغه هیواد کې د بېوزلۍ کچه تر 80 سلنه ورسیږي او ډیری خلک به بشري مرستو ته اړتیا پیدا کړي او د دې اړمنو شمېر به د 2020 کال تر پایه 13 میلیونه کسانو ته لوړ شي. نصرت الله تسل، بی بی سی، کابل.